باب الانجاس و تطهیرها. دا باب د دې بیان کې څومره پلیتیانې دي، نجاسات دي، ګندګیانې دي، نجاست خفیفه که نجاست غلیظه د هغه نه طهارت حاصلول، د بدن طهارت حاصلول، د کپړې حاصلول، د ځای حاصلول، دې په باره کې دا مسئلې دي. باب الانجاس، انجاس د نجس جمع ده، و تطهیرها د هغه صفایانې طهارت کول. تطهیر النجاست واجب، نجاست زیل کول د دې نه ځان پاکول واجب دي. من بدن المصلي، د منځ کوونکي د بدن نه، بدن بصفای و ثوبه کپړې نه هم، والمکان الذي يصلي علیه، او کوم ځای کې د منځ کې کوم ځای بنې ځای به هم صفا سوتره پاک ساتي. لقوله تعالی، الله پیغمبر ته چې وثيابک فطهر، کپړې د صفا کا امر وجود پر استعمالیږي. همداسې توقال علیه السلام پیغمبر سم د کپړې متعلق سیلی چې کپړو باندې مانی لګېدلی نو حتیه د شکه اوسولوه، ثم قرصیه بیا نکسر الشکه وګروه، ثم اغسلیه بالماء، هغه نه بعد یې اوبو سره ووینځه. هکه به دغې نجاست لکه مني د مثال، وینه د مثال، دی اثر پرېدلو سروالی پکې وي نو ولا یضرکی اثره، د دې ولا چې کوم اثر وي که نه دا تا ته ضرر نه درکوي، دې سره په خبرې کې هېڅ مسله نه پیدا کېږي. پیغمبر سم ته همداسې د یوه ښځه راغلی چې موږ کله کله خیز ولا مسله شي که نه بیا د جامو باندې وینه لګي، دې سره څه وکړو؟ پیغمبر سم څه وبېګرئ، خنګټې سره بې وسولئ، هغه نه بعد اوبو سره بې ووینځئ، ښه شکې صفا بې کړي. که بیا چې تاثرات یې پرې ډول زیړ رنګ یې، سور رنګ یې، خړ رنګ باندې څه نه کېږي. و اذا وجب التطهیر، کله دا خبره مخکې نه جواته شوه که نه صفایي کول واجب دي په ثوب کپړې کې، نو وجب فی البدن والمکان، نو ځای او د بدن صفا کوله واجب دي که نه پاکول واجب دي، ځکه څه دا چې دي ضروري دي، دینه بغیر خو بیا د لمونځ داسې نه کېږي که نه. لأن الاستعمال فی حالة الصلاة یشمل الکل، ځکه ته ځان استعمالوي، بدن استعمالوي، ځای استعمالوي، خو دا لمانځه کې ټول استعمالیږي که نه، صرف یو لمونځ خو نه ده، نه صرف یو کپړه خو نه ده دي که لمونځ کوي، په د بدن یا کوي که نه، بدن به داسې پکې کوم ځای کې کوي، ځای باندې به کوي، هوا کې خو نه شي کولی لمونځ. بلې څه ویجوز تطهیرها بالماء، کوم نجاست هم یې که نه اوبو سره یې صفا کول شي، صحیح ده. و بکل مائع طاهر، هر اخ پاک نرم شي سره یې صفا کولی شي چې پاک یمکن ازالتها به، څا سره د دې شي لرې کول شي ممکن وي، کالخل لکه سرکاش ولا ماء الورد، د ګلاب ولا اوبه شولې، ونحو ذلک یا بل داسې شی شو. مما اذا عصفره، څه کله تی نو چوړایي که نه، ان عصفره نو چوړ کېږي بیا. وهذا عند ابي حنيفه وابي يوسف رحمهم الله، دا شيخين مذهب دي. وقال محمد وزفر والشافعي رحمهم الله، دا درې وړه حضرت وی چې لا يجوز الا بالماء، اوبو نجاست به صرف اوبو سره صفا کوي، نور شیانو سره به نه صفا کوي. ولې؟ لانه يتنجس باول الملاقات، چې دا شی څنګه سره ملو شي پلیتې سره که نه، خو دا شی نجس شو که نه، اوس نجس سره نجاست صفا کوي که څه، او چې یو شی نجس شي والنجس لا يفيد الطهاره، او نجاست څه د طهارت پیدا نه ورکوي. خبرت ته چوګې زداسې خو اوبو کیا کېدل شي که نه، څنګه ته اوبه د کپړې ته ور پرېږدولې که نه، نو اوبو ورسېدي که نه، هغه کې ښه پلیتۍ وه، نو په کار د ستا اوبو اول ملکو سره نجس دي، سره به ته ویلې صفایي کړي. خو موږ ته دا قیاس په اوبو کې ضرورت د وجې نه پرېښه شوی، ځکه که داسې ونه کړي که نه، نو بیا خو بیت څه کله چوک پاک نه شي. الا ان هذا القياس ترك في الماء للضروره، په اوبو کې ضرورت د وجې نه پرېښه شوه ده. ولهما د شیخین حضرت ان المائع قالع، موی چې صرف اوبو سره نه بلکې بل نرم شي سره پلیتې صفا کېږي، هغه واجه ده که نه څه د مایع شایسي وي که نه دا قالع وي. ولهما ان المائع د نرم شایسي لیکویډ، قالع د چې شی اوبو په شوندې ختمونکی، پلیتۍ وباسي، کټکوي، د دویښ نه لوړوي. والطهوریت د طهارت څه ده؟ بعلت القلع، د خوندي واجنه لري کی حاصلېږي که نه، څه شاید ته څه کې ولوړوي پلیتۍ ختمه شي، نه هغه په ځای د څه روشي طهارت روشي. والازالة بعلت القلع والازالة، څه شی ختمیږي زیل کېږي. والنجاسة للمجاورة، ښه د شي کې څه نجاست راغلی د څه واجې نه چې سای ورسره ټچ شوه ده که نه، مجاورت شوه د پیزن تحت اجزاء النجس، څه کله د نجاست ولا کوم جزءونه دي که نه، ټوکړې ټوکړې څه دي لکه متیازې مثال وشمره، دله څه کله ټوکړې نه په ختمېدنې شي وړې وړې ذرې، خو یبقى طاهرا، شایسته پوه شو طاهر پاتې شو.
و جواب الکتاب دی مختصر القدر لکومه جواب د کنه خبر د لا یفرق بین الثوب والبدن کې خدا فرق نشته څه کپړای ک بدن یندای طریقه ده سو بو سره سپکی کی سمانه بدن باندې د نجاست تسرکی سره سپکی کی وبو سره سپکی کی اندشه ته کپړې باندې د غاندي سره سپکی کی نور نار مشون سره سپکی وهذا قول ابي حنیفه رحم الله د امام صاحب خبره ده واحد الروایتین نبی یوسف او د امام یوسف صاحب په دوه روایت کې یو روایت توعنه او یو بل روایت ونه غلط انه فرق بینهما دی وبو او د نور شنو مانس کې فرق بیان کړي فلم یجوز فی البدن بغیر الماء کو بدن کې د نجاست لګیدلې اغه وبونه بغیر نه سپکیږي ها کپړی مفړی کې به نور شنو سره سپکیږي دی وبونه علاوه حدیث پر خبره بیان شمخت د شکی نجاست د تخای زنه نجاست د سی ساغه جواد بدن قتل شي لکه چشولو منیش ولا وینش ولا گندګی شوا ایدی ولا خسته د بدن کسی قتل شي د تشی متیزه هو قتل نشي وچی شي ورسته کنه سرکت پاتیان لګیږي زنه زوی کې به زنه پلیتې د وچوي زنه د لنداوي زنه د غلیظاوي زنه د خفیفای دی ول احکام وسخای و اذا اصاب الخف كمزي تورسيږي نجاست دسي نجاست دسي پلیتې لها جرمن ساغ شکل وي بدن دنشای قتل شي جوسا ور پوری وي کر روس لکه پچی مچ شولې د شیونو ول عذرتي یا د غټه ګندګي شمتیاز ول د سړی او د نور شیونو و دم یوینه شول ولمنی یمنی شو په جوب پته غنه بد د پلیتې بیا وچ شوله سکله وچ شي کنه د پزما کې وسولې به خلری کیږي دی بدن کنه نه فدلک هو بلار دی پزما کې وسوله ولا نو جاز ده جایز ده وهذا استحسان د شده یو استحسانی خبره ده د حدیث نه او د اثر نه مستنبط خبره ده وقال محمد رحمت الله علیه امام محمد صلی الله یجوز په دی باندې کور نه چلیږي نه د جایز او هو القياس د قیاس تقاضا ده سیر شاید ماشي سره په دې سره الا فی المنی خاصتا ها منی په شکل کې کچيري به سپکی کې څه منه په مزيبني منی ولګي دلدا کچو پزما کې به وصلې به د ساپوشي د دی واجنه سره ان المتداخل فی الخف صد کوم شای نه په د موزیکی نو ځکنای ور ودلنګيږي لا یزله الجفاف والدلک نو دو په وچی دلی سره یا په سلول سره نه لري کیږي نه د سلول شو او د وچول شو دوی نه لري کې بخلاف المنی علامه نذکرها معنی څه ده د کی غړوله موجوده دی ول اجزا نور شنه کیږي اخ طرف ته نور نوځي دو سپکی ولهما شیخین حضرت سیسنا قول علی السلام پیغمبر سمیل فین کان بهما اذن کدا غدوړو کې شی په خو موزبنی پلیتای نجاست لګیدلوي نو پلیم صحهما بالارض پزما کې دی ورسولې ماس خدي کې بس دا کفی ده او بل په ان الارض ولها طهور حدیث یلی د زمکه دود پر سپي ذریعہ د بس پکې دته ولئن الجلد وبلکلی دلیل ورسه کومه چمړه د کنه د خموزي ولا چمړه څه د لسولابته څه د کلاکه د خویا موی د دی واجنه لا تداخله اجزاء النجاسه الا قليل په دې کې د نجاست ولا شیون نور نوزي اجزاء صرف لګ نوزي سلاغونی نوزي سمېش تذيبوه الجرم به سکله وچیږي دی ول د کومه جوساسه د نن ولا وړ وړ ټوکړیا ځون پسې رکینش کوي نه زاجو په سکله وچ شي په زازاله سکله زایل شي کنه نزاله مقام به کوم شي د نجاست پر وی لوړ وي ناغه په دې چې سره سولول سره ختمي ګلې حاضر سره سپکیږي